نن موږ په دې باندې غږیږو چې د برېښنايي پیژن پاڼو دفتر بیرته فعالیت کړی دی. څه موده وړاندې د یو ډله ییز ځانمرګي برید له امله چې په دغې دفتر ترسره شوی و د فعالیتونه ځنډیدلي وو، خو بیرته خوشبختانه چې دغې ادارې په خپل کار او فعالیت باندې پایل ترسره کړی. په همدې موضوع له خپل قدرمن میلمه سره باسو خبرې کوو. تاسو سره هم که نظرې پوښتنې کولی شئ په خپرونه کې اړیکه ونیسئ او له رئیس صاحب نه پوښتنه وکړئ. موږ سره په خپرونه کې ډېر قدرمن میلمه دی، عبدالقهار هاشمي صاحب د احصایې او معلوماتو رئیس. مننه رئیس صاحب، تاسو خره خلاص وایو. رئیس صاحب، که لږ په دې برخه باندې په پیل کې رڼا واچي چې دغه برېښنایي پیژنپاڼې زموږ د افغانانو لپاره څومره مهمې دي، څومره د اهمیت وړ دي، داسې لنډ رڼا کې پې واچي. سلامونه او نیکې هیلې جناب سعید صاحب، میوان صاحب ته، تخنیکي کارمندانو ته او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. دا چې برېښنایي پیژن پاڼه ولې رامنځته شوه او ولې په دې باندې کار وشو، پانګونه وشوله، دا په نړیواله سطحه باندې یو منل شوی نورم او یو سند دی. دا چې اوس فعلا موږ ورقي تذکرې هم توضیح کوو او الکترونیکي تذکرې هم توضیح کوو، دا په دې معنا نه ده چې خدای ناخواسته د الکترونیکي تذکره چې ده دا اعتبار نه لري. خو په وخت او زمان سره به داسې یو وخت راځي چې ورقي تذکرې به بندیږي، پاسپورټ، هر یو شی، هر یو کار ته چې لاسرسی لري هغه به بغیر د الکترونیکي تذکرې نه ندغه کیږي، ځکه دا ډیر په معیار او په نړیواله سطحه باندې جوړه شوې ده. که د دې په هغه ګټو یې وغږیږي، د برېښنایي پیژن پاڼو د اخیستلو کوم ګټې دي د خپله شخص ته، د ټولنې ته، تر څو خلک تشویق شي او دغه واخلي؟ یو خو ګټه دا ده چې هغه یو کاغذ دی، یوه پاڼه ده. پاڼه دا معنا چې په جب کې نه ځایږي، که قطع خرابیږي، اسم یا مثال هغه د تولد د کال هر څه پکې خرابیږي، که خدای ناخواسته اوبو ته ولوېدله یا بل شی شي هغه د منځه زر ځي. دا یو کارت دی، دا یو منل شوی کارت دی او ډیر داسې یو کارت دی چې په نړیواله سطحه باندې جوړ شوی کارت دی. دا د خارج کې دغه شوی دی، تقریبا یو میلیون تذکرې چاپ شوي دي، دا راغلي دي، یعنی په افغانستان کې دا نه دي چاپ شوي، بار چاپ شوي دي، نو په نړیوال نورم او په معیار باندې دا چاپ شوي. څومره دغه برېښنایي پیژنپاڼې څومره د سیمې د افغانستان د وګړو د امنیت د خوندیتوب لپاره ګټور دي او د دوی د پرمختګ لپاره؟ بلې، تاسو به ځواب راکوئ رئیس صاحب. په بخښنې سره یو اړیکه لرو، نوراني ورور موږ سره په اړیکه کې دی. سلام، ستړی مه شئ خپرونې ته. ملالی خورخی جوړې سید خدای تا ته او استاد رانو میلمنو ته خیر اغلاس وایم. سهار مو بخیر. ډېر زیات مننه ستاسو دیم. سهار بخیر سید صاحب. ما سره کوربه دی مهرباني ورور. نو ته پښتنه لري، نظر لري، مهرباني. الکترونیکي تذکرو په باره کې دغه خبرې دي چې دلته ګواښونه ډېرو اوله کې په ننګرهار کې همدغه الکترونیکي تذکرو په یو مرکز باندې برید وشو، د خلکو زړونه مات کړل، بیا هم تذکرو ته خلکو لاسرسی نه شو کولی چې د خلکو ژوند پکې خوندي نه وي. هغه څوک څه کوي؟ هغه تذکرې اصلي کې د ژوند په مقابل کې تذکرې ارزښت نه لري. چې انسان نه وي نو تذکرو ته څه ضرورت؟ بیا هم دغه امنیتي ګواښونه دي. تذکرې بیا پیلېدل باید دوی امنیت ښه صحیح ونیسي، تدابیر یې صحیح ونیسي. که چیرې امنیت نه وي هلته هېڅکله هم د تذکرو ته موږ لاسرسی نه شو پیدا کولی. نوراني صاحب، یو مسله ده، مثلا امنیت یوازې نه چې په الکترونیکي تذکرو باندې برید وشو، زموږ په جوماتونو باندې برید وشو، زموږ په روغتونونو باندې برید وشو، زموږ په کورونو باندې برید ترسره شو. دا فکر کوي چې دا بریدونه د همدې له امله دي چې تر څو خلک زړه تور کړي او زموږ برېښنایي پیژن پاڼه چې زموږ ملي هویت دی او موږ ورته اړتیا لرو. که په همدغې ټاکنو کې چیرې موږ ټول افغانانو برېښنایي پیژن پاڼې درلودې، ممکن ټاکنې داسې یو حالات ته نه وي رسېدلې. فکر نه کوي چې دا په لوی لاس زمینه سازي ده تر څو خلک زړه تور شي؟ موږ باید د همداسې زړه تور شو که نه، دغسې خلکو سره مقابله وکړو، راشو او برېښنایي پیژن پاڼې واخلو. نو په دې خبریالی شو اړیکه پرې شوې ده. نو نورین صاحب، په دغه برخه کې یعنی چې د همدغه مخکې اورېدونکو ورته اشاره وکړله، دغه شیان څومره دغه الکترونیکي تذکرې زموږ د امنیت د خوندیتوب لپاره او همداشان موږ سره د پرمختګ لپاره څومره مرسته کولی شي؟ زه به سعید صاحب یو خبره وکړم چې موږ افغانان یو. بله، افغانان داسې دي چې داسې یو قوم دی، داسې یو ملت دی چې نه ماتېدونکی دی. که هر څومره انتحار انفجار وشي،
بیا به هم د ملي هویت منګه ثابتو د لپاره به کار کوو. زمنګ رئیس عمومي چې دی دا په خپلم د ننګرهار دی ډیر جدي سړی دی او په دې کې ډیر جدیت قاطعیت وښودو چې دا باید فعال شي او د والی صاحب حالې ځلې وي او د مشرقي د خلکو لیوالتیا ده او زما د ټیم ملي احساس دی چې موږ بیا دا فعال کړو. یعنی موږ تر حتی الوسه چې څومره زمونږ کوشش وو موږ د دې خدمت تعزیري د ټولو هیوادوالو او لکه څنګه چې میوند صاحب ویلي چې دا انتحار او انفجار ځان له الکترونیکی تذکرو نشته دا په عام په ټول افغان ولسته موږ باید د دې نه درې غونو کو نه دا زړه مات کو چې د تذکرو په اخستنې سره زما ژوند جی ځکه ژوند اخستل او ورکول دا د الله تعالی کار دی. نو موږ په دې نه ریګو نه ماتیګو او دا مو وعده کړی دا تعهد مو کړی دی چې دا تذکری چې دی دا به خلکو ته ورکړي. واړی کلرو بلال ور موږ سره پاره کې دی صحیح صاحب خبرې ورسره وکړي مې ربني. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام مهرباني وکي لیک دې لکه جړه د کلک زیات تغییر ورکي بلال صاحب. بلال ورستاسو وخت کنه ویلې مناسب ځای انتخاب کی ترسو مو خبرې وکړي مهرباني. زما چې د تذکری څنګه ستاسو چې یو د خپل خلکو میرې د دې چې ټول هغه دوی څو د سیمه یو خاري کنان شي یو دا نه وایو بس د شکار څخه کم وایو هغه نه او دې واسان وشي دا د ملکانو غند چې د سې په لغه ډیر زیات مننه لګو ډیر سپختر ما واخسل او لګ به زموږ تخنیکی ملګرو اخسي هغه به همکاري کوي. مخکې لغه ما پښتنه وکړه چې پر مې یو چا ډکه کړي وازی به مشک مسلې پاتې ده دغه پروسس څه ډول بشپړیږي تر څو یو څوک الکترونیکی تذکره واخلي. نو زمون کارمندان چې دی په دې مصرف دي وس په دې ایامو کې په دې ورځو کې چې هغه وګوري چې څو کسانو بایومټریک ته موږ راغوښتي یا اسناد د چا پاتې دي د چا د منځ ته لیدي په دې انتحار کې. نو موږ دې هفته کې کوشش کیو چې کم زاړه اسناد موږ سره دي او موږ ته جمع شوي دي باید موږ هغه باندې کار وکړو هغه پروسس کو بعد لاغې نه په نوې هفته کې په خیر نوې فرمې توضیح کم دغه په بخښنه سره سره پښتنه کوي په همدې بهیري وغږیږي د ورور پښتنه دا و چې مثلا کوم غواړو الکترونیکی تذکره واخلو د خپل ماشومانو د مېرمنې سره یوځای څه باید وکي زړه تذکره راوړي څه ډول پرمې ترلاسه کی څه دا په پروسیجر ټول څنګه دی او څنګه و چې تاسو خلک پوه شي پیږه منګه دوه قسمه فرمې لرو یو ته انفرادي فرمې وي او بل ته فاميلي فرمې وي. نو انفرادي فرمې دا ده چې هر یو شخص ته بیل بیل ډکی او فاميلي فرمه چې ده یا کورنۍ فرمه چې ده دا ټول فاميلي ته ډکی. فاميلي معنی خزه او خاوند او بچیان. نو دا چې کله واخلی زمنګ نه ډکی کې بیرته راوړي جمعواره شوبې ته جمعواره شوبه دوی باندې دغه مراحل تر سره کوي خپل دا ګوري چې آیا دقیق صحیح ډکی کړی دي کني دي ډک مخکې به موږ دوه ضمانتیان لرل یعنی او کس که براته مراجعه به کول نو هغه تصدیق به دوه نفر وکاو بعد لاغه به موږ الکترونیکی تذکره ورکړو دوه دولتي نفر به تصدیق کړي که دولتي او که غیر دولتي خو هغه به راتلل وس په دې نوې دغه کې رئیس به عمومي زمونږه دومره سہولت راوسته دي چې ضمانت د منځه وړې دي نوې فرمې چاپ شوې دي ان شاء الله موږ ته راسي لار راسي د لیندې ځکه زمونږ مرکز بندو نو هغه چې را لغه کې ضمانت نشته وخت کې چې وسړي سره تذکيره کاپي راوړي موږ ته نوې تذکيره او دی ورو پختره ممدا او چې مثلا نوې تذکيره اخلي هغه کومه کاغذي تذکيره چې لري هغه بل ځای سره دا په اساس باندې ورکوم. ان دا پروسه تقریبا څومره وخت نشي ما خپل همدغه پروسه کې دغه د پیل نشي کله تاسو دفتر اجازه وو هغه پروسه م تای کړي خو تر دا مهاله ځلا نه برلې شوی چې الکترونیکی تذکيره واخلم. یعنی معمولا دغه پروسیجر ډیر زیات لکسر پیچیدګي دا پکښته نکه ټوله کې نه اوس تاسو وای تاسو مخکول شي او څه اسانه شوي څومره اسانه شوي او څه کولای څومره وخت کې تذکره واخلي. یعنی مخکې چې دا زمنګ دغه سره نه و دوی خجودا و دوی موږ سره دی وزې شول نو زمنګ د رئیس به مو په حال او زالو باندې
تقریبا د سیوی و چې په کابل کې په درې ورځو کې تذکره تر لاسه کولای شي او په ننګرهار کې په یو هفته کې صحیح یو هفته کې په دې معنی چې دلته موږ د چاپ ماشين نه لرو دا زی کابل ته اول ته چاپ کیږي نو په دې ارسال او مرسل کې به وخت راځي اوس که څوک غواړي از فرزن یا بلکلی والا څوک غواړي چې دغه الکترونیکی تذکره واخلي لومړی چې ستاسو دفتر ته مراجعه کوي راځي څه باید ځان سره په لاس کې ولري دا باید ځان سره یو تذکره ولري کاپی د تذکره ولري د ورقي خا که چرته نه هم مونږه فرمه ورکو یو کس مراجعه کوي چې ما سره تذکره نشته مانه دا غسی هم مونږه غته فرمه ورکو خو هغه به دوه کسان ضمانتین پیدا کوي چا سره شي تذکره نه تذکره نه ورقي تذکره نه نو بیا پاره باندې خپل پروسیجر ته کو او تعین سره ملته کیږي خپل ناظرین لرو څه مشکل نشته خا خا احمد زیا پاره کې د دې اړیکې په جواب کو سلام ستړي مشي خبرونه ته احمد زیا سمه غوري او اورم السلام علیکم خوري وعلیکم السلام ډیر خره خبرونه ته مهرباني نو رئیس ابنا کوم پختنه یا هم نظر در سره مهرباني ټول ته رئیس اف تاسو ته ټول کارانو ته مالدې خوښ کوم مال د تذکرو هغه چې ډېر مشکلات د هغه د زمانه په اول د اول د دغه زمانه ټول د مشکلات ډېر دي پکې اوس رئیس ابو علي چې په نو پرمو کې به زمانات نه بل کم ځکه سونځه شته چې هغه رئیس تاسو جواب درکې دا کوم چې د خیره به پروسه کوم چې کېدل کوم چې کېدل خخه دفتر هغه در سید ډیر مننه نو ضمانت خبره خو مخکې تاسو وکړ رئیس چې هغه ختم شوی ده غدرس کوم ځکه د خلک څو وخت څو وخت پوري کولای شي چې راشي تذکری واخلي تاسو کارمندان د اتنی مبجو نه پیل کیږي تر درینی مبجو پورې من کار کو خو ولی مراجین یا مشتریان کال ته حاضری په دفتر کې کما خامه پوري هم زما کارمندان دي تشمن دي چې هغه سره ورځ باندې کار خپل خلاص کی او ادرس چې ده ساره کې 40 متره څلورمه ناحیه د زیر جماعت خواسر او ته د محل پننګرهار کې تقریبا څومره الکترونیکی تذکری ورکړ شوې دي څومره فرمي اخیستي د ارقام کې لیدون کوم سره شریکي تقریبا د دیار لسوار لزر په حدودو کې فرمي توزیع شوې دي او 15000 تذکری چې دي دا چاپ شوې دي چې څې ورکړ شوې دي او څلا اوس ورکړی ته آماده دي ځکه زمونږ په دفتر باندې انتحار شو تاسو ته معلوماتو تذکری ډیره وخت راغلی وي خو پرته وي ځکه چې دا به تا اکټیو نشي دلته شاته دا سیم لري خپل دا د جرم مخنیوي چې کیږي په دې حساب باندې چې دلته شاته چپ لګیدلې چې هر ځته انسان زی او څه کوي ټول ښکاری اوس او همدغه پروسه ډیرک سلو روانه ده تاسو کدا جریان روان وي څومره وخت کې کول شي ټول افغانستان الکترونیکی تذکره واخلي سلو خو په دې نه روانه چې موږ ته ټارګټ د 0500 تر 0000 نفر پورې راکړي ان ټول افغانستان به څومره وخت کې د تذکره واخلي یا ننګرهار کدا ټارګټ دا به لږ وخت پکې ښه ځکه چې وسه صرف هرات ته فعال کړي دی او ننګرهار ته نو زه دا جام کیټونه دا لري ډیر اساس مواد دي ډیر قیمتي دي د 40000 نه 10000 نه 15000 ډالر پورې یو جام کیټ قیمت لري نو دا به پروسه ده خو لګبتی به روانه ښه ښه تر څو پورې چې ټول ولایت ته دغه کیږي ان شاء الله کچیرته دا چاره تر سره شي نو څومره د افغانستان لپاره ګټور ده د خلکو لپاره خو ما خو تاسو ته مخکې ویل چې څومره په ورقي تذکره کې کنټرول دی دا غینه په 80% او چت په دې کې کنټرول دی د جرمونو مخنیوي په کېشتا د فساد مخنیوي په کېشتا یعنی په ټول مملکو کې افغان ته د افغان پسترګه به قتل کیږي کدا تذکره چا سره او پاسپورت او ویزا او په دې هر څه کې به اسانتي او تمنځ راځي دغه او مننه اسد الله ورور موږ سره پاړی کې ده سلام ستړي مشه ورور خبرونه ته السلام علیکم وعلیکم السلام خراغ لورور خبرونه ته مهرباني لاله خور تا ته او تاسو کار کوونکو ته ورسته ته د زړه لکم سلامونه وایم وعلیکم سلام ته دی وعلیکم مهرباني پختنه یا نظر صدر سرشته او دا د الکترونیکی تذکرو پر اړه مې پختنه کوله ما ویل چې چا سره د کاغذي تذکره نه ورته شوی او د دې کاپي ورسره نو دوی د الکترونیکی تذکره ورکوي او کني ورکوي صحیح دا مخکې جواب شله بیا به هم د رئیس جواب درکې مننه بل پختنه خوند لري نه مهرباني مستم خوش الله دې ملش نو پختنه دا ورې سپ چې څوک تذکره ونه لري مخکې تا ورته ویل یو بل پختنه دا چې مثلا که څوک غواړي د پرمې واخلې د پاره به یو عارضه تر سره کیږي کنه او دا سیرازي دا فرمې په څو قسمه خصل کیږي
کولی شي زمونږ دفتر نه واخلی، ویب سایت نه واخلی، مطبوع نه واخلی، هیڅ مشکل نشته. دې کې عریضه نشته، هر سړی کولی شي چې فرما واخلي او موږ ته راوړي د جمعواری د پاره. به موږ ګورو، موږ خپل د جمعواری ټیم لرو، هغه ګوري کوم اشتباګانې یا کوم نیمګړتیاوي چې هغه اصلاح کوي او به دا غي اصلاح نه بعد پروسس کیږي. تاسو د لارښود د پاره مې یو څه لري، ځکه معمولا زموږ ډیر خلک لا هم نالوستي دي او په دې ممکن پوه نشي چې دا پر مې څه ډول ډکې کې یا اسان د عامه پوهاوي برخې لپاره په ټوله کې چې مثلا خلک تشویق شي راشي د تذکيري واخلي پر مې څنګه ډکې کې، دغه برخې کې تاسو کارمندان لري کې نه لري؟ ډیره بسيطه ده، ډیر اسانه ډکېږي. فرما که یو کس د نهمه پورې تحصیل ولري هم دا فرما ډکولی شي. مثلا څه څه به دې فرما کې؟ خو دې کې مهم دغه چې دی نوم دی، د پلار نوم دی، ولادیت دی، تخلص دی، تولد کال دی، قوم دی، دین دی، عکس دی، دغه یو څو شیان دي چې ډېر مهم دي. دا پکې ضروري دي چې بایي بعضی خانه په کشته لکه مطلب د تحصیل درجه دا الزامی نه دي. اوس فرض کړئ سړی د لیسانس دی، هغه کولی شي چې اوس لیسانس ورسي خو دوه کاله بعد ماستر کیږي، هغه بیرته خپل دغه چینجولی شي، راځي بدلون ورکولی شي چې زما ماستر دغه کوي. خو ولې د اسنادو پر یاد باندې هر شی چې په الکترونیکی تذکیره کې کیږي، لکه مثال د وینې ګروپ، یو سړی دعوه کوي زما اے پلس وینه ده، خو هغه موږ نه منو تر دې چې د ډاکټر سند را نوړي. کله چې ډاکټر سند را وړي نو به منګال تا اے پلس، یا مثال لیسنس اخلي اخستې چې زه ډرایور یم، منګا یې نه منو تر څو چې لیسنس نه. زکر الله ور پړی کې کړي. زکر الله ور، السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه جوړی خې؟ مهرباني ژوندۍ اوسه. نو موضوع کې اوریدلې پښتنه در سره، مهرباني وکړئ د الکترونیکی تذکیرو اړوند پښتنه در سره. مننه تاسو ته، تاسو مهمه ته سلامونه کوم. تاسو سلام نه دا ډیرو پاکستانیانو دا غیر ملکی چې ویزل تا تذکيري جوړی کنه الکترونیکیو دا پانو والا تذکيري مور سره دي. ما نن چې دې په اړه کې دې مخنیوي په اړه کې تاسو دې صحیح سب کې دا سه صدقه کړی دي، صحیح اقدامات کړی دي. کوم ځای کې پاکستانیانو ته تذکيري ورکړل شوی؟ په افغانستان کې ورته ورکړل شوی کاغذي کې الکترونیکی کومي؟ یعنی جالی جوړ کړی کنه، جالی دا کاغذ یې جوړ کړی دی. اوسره کله پورسات ورته برابر شي سه بعد هغه هم الکترونیکی هم جوړی. او مننه تاسو پوښتنه موږ واخست. رئیس ورور یادونه دا وکړه چې مثلا ځینې هغه د پاکستان هیواد یا نوري جالی تذکيري دلته ځان ته کاغذي ممکن جوړې کړي اوسي، آیا دا امکان لري چې په الکترونیکی تذکيري دي هم پرته له افغانانو نه بل څوک په چلو فریب سره ترلاسه کړي؟ نه، دا امکان ځکه نه لري چې موږ خپل ډیټابیس لرو. وخت کې چې یو ورور راځي کیږي موږ ته یا تقاضا لري چې زه الکترونیکی تذکره واخلم، نو هغه من خپل ډیټابیس ته دغه نوم ورکو. وخت کې چې ډیټابیس کې نوم نه وي نو هغه خو جالي ده. افغان هم وي، افغان هم تذکره نشي اخیستی. مثلا همدغه ډیټابیس کې تاسو د هغه ډیټابیس په شي چې مخکې کاغذي تذکره اخیستی دغه لمخې ده؟ او نو یو چا هیڅ تذکره نه ده اخیستی، غواړي نوې الکترونیکی تذکره واخلي؟ نوې واخلي، خو ما خو مخکې تاسو ته عرض وکړ چې هغه به دوه کسان ضمانت راوړي. ښه، یو مسله بل هم ده، په ځینو مواردو کې دا باید په ځینو ولسوالیو کې داسې چې مثال پاکستانیانو یا د نورو هیوادونو اتباعو تذکيري اخیستي، مثال د سیمې چارواکو سره جوړجاړی کړی، پیسې یا څنګه خو مقصد تذکيري تېره شوې، نو دغسې اشخاصو د مخنیوي لپاره تاسو کوم یو ځانګړی پروسیجر لرئ چې خاصتا پاکستانیان دې وانخلي؟ دا خو ورقي تذکيره خو کولی شي چې یو کس په غیاب کې هم دی او څه شي په مقابل کې ترلاسه کړي. بله، خوالی الکترونیکی تذکره به دا خصوصیت نه لري. هر هغه کس چې تذکره اخلي هغه به بایومټریک لرزي. نو وخت کې چې سړی بایومټریک لراغه پاکستان هم معلومیږي، لکه څنګه معلومیږي تاسو معلومه دا هغه د انداز او دا هغه د خبرو دا هغه د لهجه هر څه نه معلومیږي. بل د سیدا ک تذکره ای ورقي ورکړ شي هم د فاميلي ردیف په اساس باندې ورکول کیږي. ان تاسو هغه فاميلي ردیف په نظر کې نیسئ؟ په نظر کې نیسو، که چېرته فاميلي ردیف نه لري هغه تذکره نشي اخیستی. هیڅ کس حق نه لري چې فاميلي ردیف نه بغیر تذکره ورقي واخلي. نو وخت کې چې یو سړی فرض کړئ یو خارجي ځان پسې فاميلي ردیف دغه کړي، هغه نقصان هم هغه د مغه سړی ته راځي.
مغه شخص راځي مغه شخص به نشي کولای چې مطلب دا ځان سره دغه کیسه کاغه مخکې د مخکې نه راپور ورکي چې دغه کس چې دې زما پر ردیف کې تذکره اغستې ته د خارجي بل مسله دا د ریسپ چې ان څومره وخت ته پلان حکومت لري چې دا پروسه دی ولسوالیو ته وغځي یا لري ان لري دا پروسه پلان لري تر دې د مخو په ولایتو کې کوشش من کوو چې په ولایتو کې عام کو لکه وست ننګرهار ولایت کې دلته دفتر پرانستل شوی دی یعنی دا کولای شي ټول افغانستان چې په دې ننګرهار کې اوسېږي کولای شي چې د دینه برخمن شي کاغه د پکتیا ای خوسی خو خاصتا د کونړ لغمان نورستان او د ننګرهار د پاره د زون د پاره مشرقي د پاره پرانستل شوی دی خو له هر هغه تبه چې د افغانستان عضویت ولري هغه کولای شي زموږ دفتر ته مراجعه وکړي او تذکره واخلي یعنی بوله سوالی کوم پلان شته امکان خوشته خو له ګروسته به ګروسته په دې معنی چې دغه مراکز چې دی د بیوزل ولایت ته انتقالي بعد د ولایتو نو بیرورو بوله سوالو ته انتقالي او مننه صفه سم سره پاره کې دی دا په واغه سلام ستړي مشي خبرونه ته سلام علیکم خورجانه. وعلیکم السلام ډیر خراغ لیور خبرونه ته مهرباني نو پښتنه نظر څه در سره شته؟ مننه خوشاله اوسې تاسو ته ملمنو ته سلامونه احترامات او سلام پښتنه زما دادا چې زه خپل تذکره لارم اولادونو ته هم تذکره خسته ده او مېرمنه مې تذکره نه لري او دا غي پلار هم تذکره نه لري لو پلار یې وفات ده زه څنګه کولای شم چې خپل مېرمنه ته تذکره واخلم او بل پښتنه مې دادا چې زما تذکره د لومړی ناحیه ده او سپیلند پاتمه ناحیه کې ژوند کوم خپل کور مې د پاتمه ناحیه کې نو نوې تذکره به ماته د اتمه ناحیه راکول کیږي که د لومړی ناحیه سید مننه تاسو ته اتمن رئیس ځواب درکې رئیس پښتنه مو اوریدې درو نو په یو حساب چې د مېرمن تذکره نه لري د پلار د تذکره په اساس موږ تذکره ورکو که چرته پلار ایم تذکره نه لري نو د ورور د تذکره په اساس هم موږ تذکره ورکو که چرته ورور ایم نه لري نو د تر د تذکره په اساس هم موږ تذکره ورکو څه مشکل نشته مقصد د دې کورنۍ چې واړی کا او سره فاميلي ردیف چې بس داغه په اساس باندې موږ کولای شو تذکره ورکو بل د ناحیو خبره چې دا موږ سره فعلاً څلور ناحیې دي لکه نه ناحیې شوي دي خو په دغه کې موږ سره څلور ناحیې دي تشکیل کې ډیټابیس کې نو دا ورور کولای شي چې په اول ناحیه کې وست تذکره واخلي کله چې ناحیه جدا شوې او موږ له دغه راغې خپل رسمي ډیټابیس کې نو کولای شو د ناحیه اول نه ناحیه تم ته نقل مکان وکړو یو مثلا یو څوک دی ریسه بغا د پکتیا یا د لوګر یو بل زده خو کلونه کلونه ژوند په ننګرهار کې کوي یوغه تذکره غواړي هلته پکې ولیکي چې مثلا دا د ننګرهار څوک دی ممکن داسې یو څوک واوسي دا امکان لري کنه دا امکان نه لري تر سوچ نقل مکان نه کړي رسمي پروسیجر په نه توه شوی دا هیڅ کله د ننګرهار تذکره نه شخص او که بیا د سې چې فرضاً د ولسوالۍ او د ننګرهار کې مثال ورکو ځینې خلک دي چې اوس د ولسوالۍ نه راغلي په خار کې اسنو لکه نور فاميلي دا یوازې تنای دلته کې څوک د ناحیه پورې مربوط کیږي دلته د پروسیجر څنګه دی آینده کې ستونزې مشکلات یا خواله بدولې لري نه هیڅ مشکل نشته دا خپل پروسیجر لري د نقل مکان نه اغه تر سره کېږي هیڅ مشکل نشته هر انسان او هر افغان کولای شي چې د یو ولایت نه بل ولایت ته نقل مکان شي د یو ولسوالۍ نه بل ولسوالۍ ته نقل مکان شي څه مشکل نشته فرضاً زه تذکره اخلم زه د ولسوالۍ مربوط یم اوس په خار کې اسنو کوم زه غواړم د خار د ناحیې مربوط تذکره واخلم زما خواله بدواله په راتلونکي کې څه خوراتلون کې کته غدې فرض کته د بیسود ولسوالۍ یا د سرخرو د ولسوالۍ غواړي چې ناحیه ترش بله ته د ولسوالۍ نه به خلاصيږي یعنی حل تستا بودو باش او هر څه چې دی به بدشي لکه د یو مسافر پشان ته بدل ته د ناحیه یک مربوط کیږي یعنی ستا ژوند به ټول د ناحیه یک مربوط کیږي کته خرازي که بد راځيستا په ناحیه کې صحیح می نه په ولسوالۍ بله بل سمې سبا مړی کې د دړې په واخلو مېرمنی سید صاحب سره وایي سلام علیکم سمې سبا تاسو څنګه کا غوړې تاسو لیک وصل ده ها سې جوړ سید مخره مېرمنی ژوند وکي مېرمنی دا سره مخ کې خوري نه کاس راځي د لیزون ټول کار کوم کو سلام نو نه کې له وړاندې کوم دا ګران مېرمنه زما سره دا وختونه ما چې دا راو چې کوم دې ولې دې ایا دا غره په اړه د مالولینو د پاره کوم لاس راشي ورته شته چې کوم مالولین خو زیات تکلیفونه لري باندې کې کلونه کې دی ورته دا رب لاره لري نه لري
او معلولین ته حق اولیت ورکوي نه ورکوي موږ وختره دا چې باید معلولین ته حق اولیت ورکړي او هغه ډېر مشکلات سره مخ دي دوی د مشکلاتو لپاره باید صحیح ده مننه صافی صاحب استاد سمیم صاحب محترم ساس پختنه موږ واخل رئیس صاحب سمیم صاحب پختنه دا و چې زمنګ د هواد بدبختانه ډیره برخه وګړي معلولین دي دلته داسې د تاسو په نظر کې نیولې ده مثلا هغه کوم شوبې د چورزی ممکن د خو به منزلونه لري یا زینې بلري څه ځانګړي اسانتیاوي د معلول هوادوال د پاره سمو کښته کنه تر سو هغه هم الکترونیکی تذکیره واخلي خ پختانه وکړه خټی کی ته اشاره کړې ده خو بد بختانه چې من خپل تعمیر نه لرو من خپل تعمیر نه لرو چې دغه اسانتیا په نظر کې نیول شوې د معلولینو لپاره خو ولې یو امتیاز ورکو چې کله راشي نو د نمبر د ټولو نه مخکې کو دغه امتیاز ورکو نور د سې دغه موږ سره نشته امکانات او د سې کورونه نشته دلته چې هم د معلولینو دغه زقدر منزله سلو منزله تعمیر شي نشته تبنزینی لفټونه نشته چې دا غي پیسې باندې مونږ کار وکړو دغه کرای کورونه دي او کرای کورونه کې د معلولینو لپاره لا تر اوسه پورې د سیاستانتیا ویني دي دا سي امکان نه لري چې مثلا مشخصا تاسو یو څنګه د معلول وګړو لپاره ځانګړي کی تر سو هغه په اسانۍ سره وکم ما وخت یادونه کوم چې متاسفانه زمنګ د ټولنې ډیره برخه وګړي چې د هغه معلولین دي نو هغه ممکن ونه شي کولای مثلا یا سترګې له لاس اور کړی اپ خي هغه سن سره مخي د سي په پلان کې لری چې تاسو د پاره یو ځنګړی ځای ورکی کنا دین ورسته به داس یو څوکې د پاره تاسو کار وکي کنا دا خو مراحل لري خپل دا د یو شوبې پورې ربط نه لري چې منګه معلول د پاره یو شوبه ځنګړی کو مغل تار څوش دا هر څه چې دی د الکترونیکی تذکره چې دا د انټرنیټ د ذریعہ ورکړ کیږي اسی نه ورکړل کیږي چې انټرنیټ فعال نه دلته نه کیږي بل د سیدا یو شوبه کې جمعواری کیږي بل شوبه کې ثبت نام کیږي بل شوبه کې تثبیتی هویت کیږي بل شوبه کې بایومیټریک کیږي بل شوبه کې به تذکره الکترونیکی توزیع کیږي یعنی د سی مراحل لري د کورنۍ غړي مثلا همکاري کولای شي چې څوک معلول دی هغه ستندران شي یوازې ما بایومیټریک تراشي هغه د سی وزای کی شي کولې شي رسیدګي لکه منګ خپل د کورنۍ غړي ټول نه راغواړو یو فامیل مشر راځي صحیح پلار راځي یا یو رئیس راځي د فامیل هغه فرمې ډکې منګ د اسناد پروسس کوو دا ډیټابیس څخه چې کو ګورې کې چرته ډیټابیس کې نه به ول سوالو ته زنګونه و هو مرکز ته زنګونه و چې آیا د پلانې نمبر پلانې جل پلانې صفه دا وګوره څوک دی نو مې نه خو صحیح چې دا څوک دی به مونږ ته مدیر د مربوطه د ولسوالۍ مونږ ته حوال لکې چې فلانکې د فلانکی زوی د فلانکی نوسه په دین رکال کې دومره کالن مونږ به هغه ورقي تذکيري سي ګورو چې چرته صحیح وو پروسس مخه ته به کو صحیح نو مغل ته قطه کو یو پښتن چې کله کله عام خلک کوي اوس خو دا پروسیجر تاسو تای کوي الکترونیکی کیږي کله چې د برقي یا برېښنایي تذکره څوک واخلي د پاسپورت هغه مراحل چې دی هغه بایومیټریک دي سره مرسته کوي کاغه جلا مرحله دا مراحل دي دا جلا نه فقط د پاسپورت سره د عمر مرسته کوي چې به تایید نه غواړي پاسپورت بیا تایید نه ورقي تذکره چې کله لري او کس او غزي ته پاسپورت جوړي نو مونږه بیا تایید وو بیا تایید لري لګي ول سوالي کې تایید دي مدیر تایید دی بیا بعد د ول سوالي ناراضي مونږه تایید وو نو هغه نفر ته به الکشن مشکله تمامي یو زل ول سوالي ته زی بیا دل ترزی ول دا تذکره چې چا واغسته نو دا به پاسپورت تایید نه واړي دا بس ورونه کاپی ورونه اصلي ورونه مغلطه پاسپورت واه ډیر زیاته مننه د ایسای او معلوماتو قدرمن رئیس عبدالقهار هاشمی صاحب چرالی او په دغه مهمه مسله مو هم زموږ پښتنې جواب کړی ام ولیدنو کته معلومات ډیر زیاته مننه مننه او ډیر مننه نو سایت څخه پرونه پایتره پرونه پایتره سو د بریښنایي پیژندو پاونو په تړه مو خبري لرلې چې په به پیل باندې چې به شروع شي ځکه بریټ کې دغه دفتر موقت وخت لپاره ترل شوی او دغه چاره بیا پیل شوی تاسو کولای شئ چې بریښنایي پیژند پاونی واخلي د دې پسونزو مشکلاتو باندې مو خبري اترې لرلې خبرونه همدلته پایتره سو تر بیا چې ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېګو تاسو په پاکو سپیشلی عرب سپارو د لا پامه